بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې دا سیکشن تیار شو مخکې په سیزو او کانټیکټ پیج جوړو. په د کانټیکټ پیج جوړولو نه مخکې دا کم هیډر چې دا لګ ډیزاین کو که دلته کې د دې سایت دی هیډر ته وګورئ دا چې دا سټیټیک دی سټیکی هیډر دی او بره ټاپ ته فکسډ دی او دا یو چې دی نو د دې سره سکرول کیږي. ټیک شو. نو دې لپاره په زرا شمه کمپوننټس ته او نیویګیشن ته نیو بار ته چې زه نیو بار ته راشم په دې کې بدل دي کې فکسډ دغه به ما دا راکړي زه به فکسډ وګورم فکسډ دا دی فکسډ دغه لپاره ورته دلته کې به کلاس اډ کړی فکسډ اور سټیټیک لپاره دا دی سټیکی ټاپ چې دا کلاس ورته اډ شي پوزیشنز چې دی سټیکی چې دا ورته اډ کم نو دې سره به دا کوم نیویګیشن چې دی دا به دغه شي دی به ټاپ ته سټیک شي. ګورو چې کار کوي که نه ځکه خو دلته کې لیکلي دي دا چې په ایوري براوزر کې دا سپورټ نه دی که نه سپورټډ. نو ګورو فکسډ ټاپ څه دی فکس ټاپ دا کلاس ورته اډ شوی دی نو دا کلاس به زه کاپي کړم او دا به هم زه د نیویګیشن اډ کم دلته کې دی د نیو ټیک ته اډ کړی دی نو زه به هم په دې کې نیو ټیک ته راشم څه شو نیو ټیک دا دی او په دې کې به زه دا فکس ټاپ کلاس اډ کړم ګورو چې دې ټاپ ته فکسډ شو که نه ټاپ ته بالکل فکسډ شو. ټیک شو. خو یو پرابلم دې دا وکړو چې دا چې کوم دغه د دې سره دا ټیکسټ و که نه دا دې پناه خو برې وخېجو نو دې د برابرولو لپاره به موږ داسې کار وکړو چې دې به انسپیکټ کړو او د دې دا هایټ به وګورو چې د دې هایټ څونه دی نیویګیشن دا دی دا هم نه دی سوري نیویګیشن دا دی د دې هایټ دی 68.6 مطلب 69 پکسلز هایټ دی. ټیک شو. نو مونږ به 69 هایټ دی او 8 ورسره پیرینګ دی نو تقریبا 76 ټیک شو 76 پکسلز د دې هایټ دی نو مونږ به داسې کار وکړو چې په دې هیډر کې دې هیډر کې به دلته کې ډیو واخلم او دې له به کلاس پور ورکړم که نه څه کلاس ورکړم زه هم چې نیویګیشن سپیس کلاس پور ورکړم نیو سپیس. ټیک شو. او دې نیو سپیس ته به زه 76 پکسلز دغه اپلای کړم. ټیک شو. نیو سپیس کلاس مو اغوستو او د دې هایټ مې کو 76 پکسل اوس ګوره هغه پرابلم سالو شو. پرابلم څنګه سالو شو پرابلم دې سالو شو که نه چې دا نیویګیشن دی دا سټیکی دغه کړی پوزیشن فکسډ دی نو چې دی کله فکس شي که نه نو دې پراپرټیز که تاسو دلته کې وګورئ پوزیشن فکسډ د پوزیشن چې دی فکسډ شوی دی نو د دې سره دا کار وشي چې د دې نور کم ډام کې چې د ځای نیولی دی د دې ایلیمنټ نه پس نو دا د دې نه جدا شي او دا ریسنټ ټیکسټ چې دی په بر وخېږي نو دې سره ما دا یو ډیو اډ کو دې له مې نیو سپیس کلاس ورکړو نو دا کم سپیس چې دی دا بالکل د دې نه شاته راغی. ټیک ده د هغې سره ریسنټ پوسټ هغه دغه چې و هغه برابر راغی اوس. ټیک شو. دا وشو اوس دې ته لاندې یو دغه هم اډ کو باکس شیډو باکس شیډو زه دلته کې ګورم چې باکس شیډو زه دا باکس شیډو پراپرټي دی ګورم چې دی څنګه پرووایډ کوي بوټسټریپ که نه نو چې دې ته موږ یو باکس شیډو دغه شان اډ کړو څنګه چې دې ته دی د دې سره به دا وشي چې دا به لږ برابر ښکاري. دې ته به زه باکس شیډو اډ کوم خو ما دې ته اوس خیال شو چې د دې زما خیال کانټینټ کلاس هم ریموو شوی دی او څه مسله پکې شوې ده
دا به زه وګورم چې دې کې څه مسله شوې ده. هیډر د خو کنټینر کلاس شته. ټیک شو. دا کم نیویګیشن چې دی نیو سیشن دې ته به زه کنټینر کلاس اپلای کړم. ټیک شو. نو صحیح شو ځکه په دې باندې دا ما فکس ټاپ اپلای کړو نو د هغې د لاسې نه دا کنټینر کلاس بیا کار نه کوي. دغې ته مې کنټینر کلاس اپلای کړو. دا سینټر دی. فرست په دې ته زه باکس شیډو اپلای کړم. نو دې ته به زه یو کلاس اپلای کړم نیو. زما خیال نیو کلاس کې چې د باکس شیډو شته. زه ټیک دی. دا نیو بار دې له به زه یو کلاس ورکړم. ټیک شو. کلاس په له زه ورکړم زه چې ټاپ نیو چې کوم دی نیویګیشن ټاپ والا دا هغه نیو شو. او پر دې نیو په ځای زه دې هیډر ته اپلای کړم. هیډر به ټیکي. بس دې کې دې کلاس ته هم ضرورت نشته. دا هیډر ټیکس دی دې ته به اپلای کړم. دې کې به زه ولیکم چې دا په هیډر کې دا سیټینګز header tag. دې ته به اپلای کوم باکس شیډو. په ایکس ډایرکشن کې 0 په واي ډایرکشن کې هم 0 spread by 10 pixels کم او کلر ورله بلیک کم ګری چې څنګه شیډو راځي. ٹھیک. فکس ټاپ په کزدي ته اپلای کوم. صحیح ہے. دا کزدي هیډر نه بهر راو باسم. بس صحیح شو. ٹھیک ده. دسی کار مو کو چې دا کم هیډر سره دا پورا هیډر د می ټاپ ته فکسډ کو. ٹھیک شو. او په دې کې چې دنه کم نیویګیشن مینیو د دې می کنټینر کلاس اپلای کو. چې دا کنټینر کلاس نه دا به دسی دنه ته می کنټینر کلاس اپلای کو او دا ټول هیډر چې دا می فکسډ کو. او بیا مې د دې هیډر ټیک نه بهر چې دی یو نیو سپیس کلاس واغستو اپلای کو او چې په هغې کې د دې هیډر هم دغه دی سپیس دی نیولې د دې نه کم شاته کانټنټ چې دی هغه هم راښکاره شو. ټیک ده. او نری شانتې دغې م ورته ایډ کو شیډو. نو دې سره دا شو چې دا به پته لګي چې دا هیډر دی اوس لږ برابر ښکاري. اوس په داسې کار وکړو چې نور پیجز چې پکې مونږ کوم ایډ کوو یو کانټیکټ پیج به زه ایډ کړم. ټیک ده. دا کم پیج چې دی پیجز چې به زه ایډ کوم نیویګیشن کې به اوس لینک ورکړم چې بیا راته وروسته دغه اساني. یو دی هوم به شي چې index.html. ٹھیک شو. دویم پسې دی جنرل کې به هم زه پیج وایم general.html. ٹھیک. او دا کمپیوټرز نه علم دا به هم سیم وي. دا به خالی پرېږدو لکه شانتې. ټیک ده. او about کې به هم څه ایډ کړو زه about.html او یو کانټیکټ پیج به هم واخلو contact.html. ټیک شو. دا پیجونه به واړو. دغه پیجز مو واغستو. اوس په آی تھنک چې په دې کې یو اکټیو کلاس اکټیو ته اپلای شي. ټیک شو. خو د هغې سټایل چې دی هغه موږ اوور رایټ کړی دی. نو دقه به اوس داسې کار وکړو. دا پیج به یو پیر کاپي کړو
او بیا به دلته پیسټ کو ټیک شو دې له به اوس نوم ورکړو چې contact .html ټیک شو دا شو هوم پیج دا شو کانټیکټ کانټیکټ کې اوس پوسټ هر څه سره هغه دي دې به موږ جوړو د دې کانټیکټ پیج په شان دی دې نه به زه دا مین کم باډي چې دا دغه به دی آی تھنک دې کې ما مین ټیګ نه دی اخیستی ډایرکټ مې سیکشنز اخیستی ټیک ده دا سیکشنز چې دي دا به دې زه لرې کړم یو ریسنټ پوسټ والا سیکشن و لرې مې کو یو پسې دا یو بل سیکشن و دقه مې هم لرې کو صرف پاتې شو فوټر او هیډر او فوټر پاتې شو هیډر پاتې شو دې کې به زه اوس یو سیکشن واخلم او کلاس پورته اپلای کړم py 5 صحیح شو دا به جوړو دغه شانتي یو دا هیډر به دې کې به شاته یو ایمیج فکس دي د هغې نه پس به دوه کالمز دي یو کې فارم دی او یو کې څه ټیکسټ دی دا پسې ځو او په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله دا جوړو